باختي رحمانة سجل اللي شي دي خوخشو كنا کله کله چې ځان ته ګورم سخت ځان ته شایسته ښکارم او چې د شپې سملی او د اعلانې خرتک ته دې ګورې نو څه شی دې په نظر راځي؟ د نیمه پره دې معلوم راکړه. دا زه یم، دا شایسته واوره ده. او په دغې واوره کې به دې په څلوري کوم هلکه سمه خوله خواته وه. څوک یې دا خبره؟ شیرینې بیگې درلا دې مبارک سوري باندې چا چک لګولیو مونږ لره ژوند دا جادو ډیر طاقت ور دي. ایر تو تی ګولا دا شیرینې ډیر زیاته غټه شو یار. نو سړی دا چالان دی پروت یا په غټی کې او کنه ستا په شانتي کم مسلا I'm not in my best in the world.